اول د بیرغ ورس ټول ته مبارکي وایم زموږ تاسو د تاریخ بیرغ دی چې رئیس جمهور وای د ملایل بیرغ دی نو ټول ته مبارکي وایم زه چې کرکټ بورډ ته راغلم دا لپاره نه یم راغلی چې ځان لپاره خدای نه خواسته کوم شخصي نظریه ولرم یا سیاست کې نه اوسم خدای هر شی راکړی دی تاسو ته ټول معلوم دی هر څه چې ما کړی دی د ملت لپاره مې کړی د ملک لپاره مې کړی او دلیل دا دی ځکه چې زم د زموږ د قهرمان محمد اکلی خبره آخرت ته زه په نظر کې یم نو خدای حاضر بولم په هر شی کې خلک خو چې یو څه کار کوي بې خبرې ډېر کوي نو ما ویل چې موږ عمل کوو پرېږدو چې عمل خبرې وکړي خو تاسو خلکو تاسو ورونو خویندو ورونو چې ژورنالستان د ملت د تماس یو منبع یې ولس ستاسو نه معلومات غواړي او زه د ژورنالستان نه ډېر خوشحاله یم ځکه چې په دا ملک یاګانه څوک چې رښتیا مجبوری حکومت که یو بل ارګان لکه د زموږ اداره چې دی هغه ژورنالستان دی ځکه چې ژورنالستان یو مشکل را پیدا کوي هغه خلکو ته وای او موږ هم خبرېږو زه دا مثبت بارم ځکه چې کولی شم زه هغه مشکل بیا حل کړم څو مسایل دی چې مجبور یم زه تاسو ته ووایم اول دا دی چې مثلا موږ چې راغلو بودیجه منفي کې روان وو کرکټ بورډ دایم بیچاره لاس یا خدا خو اوږده وو چې تر څو خپل بودیجه خپل اداره مخ ته ویسي دغه کال کېږي دا مالي کال موږ په پازیټیو روان یو موږ په مثبت روان یو په منفي نه یو روان او حتی کرونا چې راغی د دنیا یو آفت دی بیا موږ کولی شو چې خپل اداره مخ ته ویسو بدون د چا کومک نه وو د آی سی سي نه هم کومک غوښتی دی ګراند هم غوښتی دی ورته ویلی دی چې موږ د ده حق لرو ځکه چې د افغانستان لوبغواړي د افغانستان کرکټ یو مهم برخه د آی سی سی دی نو هغوی زموږ خبره منلی او د آی سی سی خبره درته وکړم اول وار چې زه د آی سی میټینګ ته لاړم بدبختانه د افغانستان ته څوک په نظر ډېر په ټیټ سترګه کتل هغه شاید د مخکینۍ ادارې منیجر او منیجمنت او ریاست به و چې دوی نه پوهېده څه رقم یو اداره وپېژني یو ارګان ته مګر نن الحمدلله ډېر په یو شګه سترګه موږ ته ګوري موږ په څو کمیټې کې یو اوس د افغانستان نور هم پرمختګ کوي نه تنه دا چې موږ خپل اسناد د 2023 لپاره هوستنګ لپاره ټي 20 یا قربتوب لپاره موږ خپل اسناد هم ورکړی چې که خدای کوو موږ په افغانستان کې په 2023 کال کې د ټي 20 هوستنګ به کوو یا قربتوب به کوو چې دا ډېر یو مهم خبره ده نو دته ځای په کار دی یو ملي سټیډیوم په کار دی دا لپاره په دغه یو کال کې چې زه راغلی یم درې کاله مخکې چې د کابل سټیډیوم مسله وو مخکینی ریاست ورونه ورباندې کار کړی او خو نتیجې ته نه و رسېدلی ما نن ډېر نږدې ځای ته ورسوم نن شورای علي شهري ته تله چې کابینه ورباندې فیصله وکړي خو بدبختانه یو بل مشکل پیدا شوی کابینې ته چې هغوی هغه ته باید رسیدګي کړی وای نو اختر نه باد خیر دا مسله به خلاصه شي دا یو لوی عظیمه سرمایه ده د افغانستان کرکټ بورډ ته ځکه چې نه تنها دا سټیډیوم د بین المللي معیار په ستاندرد به جوړیږي بلکې دا خپل سټیډیوم کرکټ بورډ ادارې ته په سرمایه راولي هر میاشت نو یو میکانیزم جوړ کړی دی چې د پیسو تشویش په اداره کې نور نه وي نور مشکلات چې موږ درلود د لوبغاړو په منځ کې وو لوبغاړو په درې بخشو تقسیم شوی وو تیر ورلډ کپ کې هغه تاسو نتیجه ولیده موږ ورسره بعضې ورونه شاید همدلته لوبغاړی ناست هم وي هر یو سره علاحده علاحده ناست وي مشکلات هم سره کړي دي اوس یې تاسو نتیجه ګوري څه رقم روان دی په څنګ کې د دوی خواهشات هم پوره کړي دي دوی خو د دغه ادارې سرمایه دی اصلي سرمایه زموږ دغه ورونو خویندو ورونو چې کرکټ کوي او لوبغاړی دي دوی دي نو دوی لپاره چې هر څه دوی د چوکاټو د ستاندرد په آیس وو ما ورته ورکړي دي او په یواز کې ما خپل خواهشات درلو چې هغه فټنس دی چې ډېر مهم دی ځکه چې دوی ته هم ګټه رسي زموږ وطن ته هم ګټه رسي
چه او دیسپلین مسئله دی ډیر مهم دی الحمدلله موږ افغانی مسلمانی اول وی ادب بس تعلیم نو هغه ډیر مهم دی زما په نظر چې اوس الحمدلله څو پالیسیانې پیاده شوې پیاده او لوبغاړي اوس پیږي چې څه دا مسئله ډیر جدي ده ځکه چې ډسپلین کمیټه دی الحمدلله ډیر په جدیت روان دی او واسطې نه منو دا نه منو څه چې قانون دی اول یې په ځان تطبیقوو نور بیا یې په نور تطبیقوو او پیسې د بودیجې مشکله مخکې تاسو ته وویل دا و چې ډېر پیسې په ماشو مصرفېده بې ځایه ماشونه ورونه دلته کار کوو خویندې ورونه هغوی معاش اخیستو تشریفاتي راغلی وو د احمد انډیوال د محمود خپلوان دا و هغه و خو دا لپاره د بودیجې بېرته مثبت خواته راوړ شوی دی او اوس الحمدلله معلومات به ډېر تاسو ته کولی شي زموږ میډیا ډپارټمنټ در کړي که وغواړي چک لست هم در کړي نور خو زه خبرې نه لرم که تاسو سوال لري اول به د خور نه خواره شما می خواهش میکنم اگر سوال داشته باشین بفرمایید مسئله تغییرات اولین تغییرات که میام و برادر دیروز اسناد جدید را به جلاد ما رئیس جمهور روان کردیم چرا که اونا چیف پترون کرکت بورد افغانستان هستند ما بورد ممبرای نوی را معرفی کردیم در بورد کرکت که دو یکی از بازیکنهای بسیار مشهور هم است از افغانستان اشخاص مسلکی است اشخاصی است که بتانه د بورد یک نظری مثبت را بیاره که تا ما شما بتانیم که حالا اگر د تی 20 هشتم هستیم یا د دیگه انترنشنال آی سی سی دهم هستیم که پایین بیاییم و گل و مدخد مایی بود کرونا اومد اگر ما شاید در سیمی فاینال در ایجا کپ میرسیدیم چرا بسیار با یک سطح بسیار بلند ما سرزی کار کرده بودیم حال کار روان است و اینی تغییرات روان است دیگه تغییرات در بین اداره که است شما نشاید یال هستین که رئیس اجرایی ما نظر به خواهش ما از وظیفه برطرف شده خب ما امرای بورد ممبرها در مشوره هستم نظریات دو را میخواییم که تا بتانیم ما اکتینگ یا سرپرست سی او معرفی کنیم و بعد از او مسئله سی او بسیار به یک طریقی شفاف و طریقی شفاف تو که تا ما از آی سی سی هم موجودیت می خواهیم که در وقتی که اینترویو میشه یا حاضر باشند و همچنان از خبرنگارا ما هم می خواهیم که در اینترویو حاضر داشته باشند این قدر شفافی را ما می خواهیم چرا ما می خواهیم ظرفیت بیاد و ظرفیت از بالا میاد وظیفه چیرمن مثل اداره دیگه که شما ببینید این نیست که در اداره شب روز اینجا بیای بشینه چرا که باز حکومت دو سره میشه یک طرف ما یک چیز بگویم دیگه طرف سیو بگه اون نمیشه سیو برای چیرمن را پر میته چیرمن فیصله های عمومی را میکنه و او روز همین مسائل روزمره داره را مدیریت یا رئیس جرایه یک اداره به دوش داره سلسله قانون در دنیا همی رخد و چیزی که ما یاد گرفتیم از دنیای داخل و خارج همی رقم است خب اینمی جواب ماست حال ما تا بال سرپرست معرفی نکردیم خب جار صاحب که در نزدیک مشته یا رهبریت اداره را بار از ما در دوش دارن تا که امرای بورد ممبرای که فعلا امرای ما است امرای از ما مشوره کرده تا ما سرپرست موقت معرفی کنیم رئیس رئیس اجرایه و بعد از دو پوزیشن سی او را به طریقی بسیار شفاف بخواهیم که اعلان کنیم که هر کسی که بخواید حتی خود می سی او میتونه باز اپلای کنه برای وظیفه و بتانیم که ما به یک طریقی بسیار شفاف این را به خیر پیش ببریم و از زمان تو سلسله ما دوام خواهد داشت دیتیا نفر ندیر دلتا بیزای مرشونه اخسته بیزای پیسی مصرفی ده موش ده اجیز سیستم معرفی که موش ده پیارف سیستم معرفی که موش ده غلا مخونی و یوشای چه یوشای یو وقت مخی یوشای پا پلاس رو پای اخسته و موش پا دری رو پای خلی صداقت را غلای ده کرپشن لباین لار بل چیره ده پیسی مصرفی گی اگه تا موش ای جی ام میتینگ در لود بورد ممبران سرا اسناد کولای سیز موش اداره تاست در کی وی گوری چه دا پیسی موش چیره مصرف و چنگه مصرف و زکر چه دا ده ملی داره ده او دا حق تاصل داره خود قانون بچاوکات
د آی سی سی قانون په چوکات به درسته شریک کړو ای پی ایل کو ورور سل په سلای کو که ژوند دیو او مسله د شپږیزه تاسو وویل د لوبغاړو اخیستل یا د لوبغاړو مشکل چې دی هغه د تجارانو په لاس کې دی صحیح دی پروسه چې موږ تاسو ای پی ایل وکړي د هر یو تجار د شرکت نه لوبغاړي به اخیستل کېده زه د ټیمونه درته ښایم که نه خو افغانستان اقتصاد هم د کرونا لاسته ضربه خوړلی که نه دی خوړلی او بل چې دی موږ خو غوښته چې ای پی ایل په څو ولایتو کې وکړو سږ کال خو د کرونا لایسې مجبور سړی شپږیزه مجبور یو چې دلته یې وکړو که نه شپږیزه پلان دا و تاسو په جریان کې ځکه چې ملي رادیو سره موږ ملي تلویزیون سره دا تفاهم نه تفاهم هم درلود موږ غوښته په خوست کې وکړو ننګرهار کې وکړو او فاینل په کابل کې وکړو په کرونا راغی بدبختانه دا ټول پلان یې بر هم ووایه نور مسله د ځوانانو دي ټریننګ کمپ چې وو ټریننګ کمپ خاص دا لپاره جوړ شوی وو چې موږ د ایژا کپ لپاره آمادګي نیولی وو هغه درسره منم صحیح دی چې حق باید ځوانانو ته ورکول شي مګر زه چې راغلی یم ځوانان لوبغاړی هغه ته نه دي راغلي د ویست اندیز سره چې موږ کرکټ درلود ځوانان پکې نه وو نوی ځوانان راغلی وو خو اوس هم اوس چې د ایژا کپ او د ورلډ کپ مسله شاته لویدلی او کړل موږ خپل دغه سکواډ بیرته ریکنسیدر کوو موږ ځکه چې اوس خو یو نیم کال وخت لرو څه کار په دې کې موږ ځان برابرو زه سل په سله تاسو سره موافق یم چې بیا نور ملکونه موږ وګورو او په هغه سیستم موږ عیار کړو ځکه چې زموږ دغه لس کلنی پلان چې دی په هغه کې د نوی ځوان ډېر مهم رول لري اوس د اخره پورې احمد او محمود نشي کولی کرکټ وکړي ځکه چې نورستان ورته اجازه نه ورکوي فزیکلي ورته اجازه نه ورکوي د دو د ستانکزي صاحب سی او سره چې جنجال و هم دا وو او ستانکزي صاحب هم ډېر پاک سړی دی په وطن مین سړی دی خو بدبختانه ظرفیت ته موږ ضرورت لرو نو مجبور یو چې دا زما شخصي کمپنۍ نه دی بل مسله د تاسو ویل چې زه مصروف یم ما مخکې تاسو ته ویل اصول د چیرمن دا نه دی چې ورور دلته زار ورځ کښېنم ځکه کښېنم اجرایه رئیس خپل کار نشي کولی ځکه چې دا ورور ما ته راځي اجرایه رئیس بای پاس کوي ده ته هغه ته نه ورځي ما ته راځي که زه د مشکل حل کړم نو اجرایه ریاست وایي چې زه نه څه وکړم سلسله د اداره دا دی چې اجرایه رئیس دلته وي راپور ورکړي که دلته زه نه یم وروره دوی سره هره ورځ یو ورځ بعد په مجلس کې په تلیفون کې وو په ویډیو کانفرانس د کرونا چې راغی په ویډیو کانفرانس کې وو معلومات شریکوو یو بل سره راپور غواړم د هر کار راپور ما غوښتی دی دنه او راکړی دی بیا صحیح دی خیر اوسې بیا ټول نه مننه خیر اوسې د راتګ نه هم